پتمنو لیدونکو ستړي مشي. په تیرو خپرونو کې د مور او پلار په اوو لومړیتوبونو او مسؤلیتونو باندې وغږېدم. په اووم لومړیتوب کې مې ووې چې که سالم او روغ ماشوم غواړو، باید مور پلار او په کور کې اوسیدونکي وګړي له فزیکي او اروایي پلوه روغ او جوړ وي. دلته غواړم له یو ځورند او خواشینونکي حقیقت څخه مو خبر کړم. هغه دا چې 80% میندې د ماشوم له زیږولو څخه وروسته د لنګون د اروایي او فزیکي اغیزو، د هورموني بدلونونو، د مور په ژوند چاپېریال یا د کور په ماحول کې د مور د تمې پر خلاف د نویو بدلونونو له کبله د یوې یا دوو اونیو لپاره په یو ډول سرسری ګرم یا ډپریشن اخته کیږي. په دې څپڅپانده دوره کې مور یوه شیبه خوشحاله او ځواکمنه وي، پریمانه انرژي او شیمه لري. د خپل نوي ماشوم د راتلونکي ښې روزنې، روغ پاتېدنې او نورو په اړه ښه چورتونه وي. خو یوه بله شیبه سسته، مړاوې، بې شیمې، بې انرژي، خوابدې د ماشوم راتلونکي ته اندېښمنه او حتی تا د خپل بچی په وړاندې بې تفاوته وي. دا دوره د کورنۍ د غړو، دوستانو او په تیره بیا د ژوند د ملګري په مرسته رالنډېدای او په آسانۍ تیرېدای شي، ځکه نو له میندو سره په تیره بیا له ماشوم زیږولو څخه وروسته په لومړنیو دوو اونیو کې اصولي او ښه چلند ډېر اړین او ضروري دی. یوازې 10% میندې له لنګون څخه وروسته یوه ورځ، څو اونۍ او حتی څو میاشتې په بشپړ ګرم یا کامل ډپریشن اخته کیږي، چې له بده مرغه ځینې وختونه ورسره دا ګرم د تل لپاره پاتې کیږي. هغه میندې چې له لنګون څخه وروسته د بشپړ ګرم یا کامل ډپریشن تر څپې لاندې راغلي وي، ځان او ماشوم ته ستونزې او جنجالونه جوړوي. په دې دوره کې مور ځان ته پام نه کوي، وزن یې ډیریږي او یا د وزن پر شدید کمښت اخته کیږي. انرژي، سیک او شیمه نه لري، حوصله او زغم له لاسه ورکوي، خوب یې ګډوډیږي، د میړه، د کور له نورو غړو او که نور ماشومان ولري له هغوی سره په شخړو کې وځي، او بالاخره یو له تاوتریخوالي ډک او ناوړه چاپېریال رامنځته کوي چې ماشوم ته بې درکه خطرناک او ګواښندی. د کورنۍ ټول غړي باید له لنګون څخه وروسته په یوه نوې مور شوې ښځه کې د بشپړ ګرم یا کامل ډپریشن لومړنیو نښو نښانو ته ځیر وي، چې د امکان تر بریده یې د درملنې لپاره چټک او بیړني ګامونه واخلي. وړاندې مې یادونه وکړه چې له مور و پلار ورهاخوا د کورنۍ د نورو غړو فزیکي او اروایي ناروغتیا هم پر ماشومانو ناوړه اغیزې ښندي. ډېر ځله ماشوم د مور و پلار پر ځای له خویندو او وروڼو څخه ګزار خوري، ځکه نو پکار ده چې د کورنۍ د ټولو هغو غړو فزیکي او اروایي روغتیا ته پام وشي چې کورنۍ چاپېریال جوړوي، او باید دا کورنۍ چاپېریال داسې جوړ شي چې د ماشوم روزنې له اړخه یو سالم چاپېریال وي. د مور و پلار اتم لومړیتوب باید پوهه، غښتلتیا یا توانایی او د کورنۍ مالی امکانات وي. له بده مرغه چې ډېر ځله له ماشوم سره د چلند په اړه بسنده او اړینه پوهه نه وي، تېروتنې او کله ناکله ناوړه او بد چلند کیږي. په ځینو فرهنګونو او ټولنو کې د ماشوم روزنې په تړاو ورانکاري باورونه او اعتقادونه دي چې پر بنسټ یې ځینې حتی د خپلو ماشومانو د وژلو تر بریده وړاندې ځي. له همدې کبله مور و پلار باید لږ تر لږه دومره پوهه ولري چې خپل او د خپلې ټولنې باورونه او دودونه وارزوي، له هغو څخه ګټنه وکړي چې د ماشوم په ګټه دي، او له هغو څخه ډډه وکړي چې د ماشوم روزنې له پوهنیزو او ټول منلیو آرونو سره
ټکر لري. له ناپوهي سره ناتواني یو ځای یادی، یعنی کله چې انسان پوه نه وي غښتلتیا او توانایی نه لري، او په پایله کې د دې پر ځای چې د ماشوم ستونزې هوارې کړي په خپله ستونزې جوړوي او د ستونزو برخه ګرځي. څرګنده ده چې ډیری وختونه د ګڼو ستونزو مور د تر ټولو ټیټې کچې مالي امکاناتو شتوالی دی چې د ژوند په لومړنیو څوارلسو میاشتو او وروسته موده کې د ماشوم پر روزنې او ژوند چاپیریال مخامخ اغیزې کوي. د مالي امکاناتو د نشتوالي له کبله هغه ته وړ او مناسب خواړه نه رسیږي. روغتیایي او صحي اصول په پام کې نه نیول کیږي او حتی اړینې درملنې ناممکنې کیږي. مګر ځینې وختونه مور و پلار خپلې تېروتنې او ناغېړۍ د مالي امکاناتو د نشتوالي تر پلمې لاندې پټوي او ځان ته دوکه ورکوي. ځکه نو کله چې د ماشوم روزنې په اړه مالی امکانات مطرحیږي، هدف مو د تر ټولو ټیټې کچې امکانات دي. درنو لیدونکو، دا خپرونه همدومره وه. که څه پوښتنې او سپارښتنې لرئ، لاندې په کامنټونو کې راته ولیکئ. د همدې چینل سبسکرایب او د دې ویډیو لایک یا ډیسلایک مو هیر نشي. تر بیا مو په لوی الله سپارم.